نرگس اخلاقی د مووی تای لوبی مسلکی ورزشکار ده. هغه په کوریا او تایلند کې په یاده لوبه کې د افغانستان لپاره د براونز او ګنشمیر نور میډالونه هم ګټلی دي. افغانستان ته د طالبانو له راتګ وروسته د زده کړو تر څنګ پر ښځو هر ډول بندیزونه ولګول شول، چې له امله هغه په 2022 کال کې د خپلې لوبې پر مخ بویولو لپاره پاکستان ته کډه شوه. نرګس نه یوازې دا چې په مهاجرت کې خپله لوبه پر مخ وړي، بلکې نور افغان نجونو او ښځو ته هم دغه لوبې تربیه ورکوي. مهاجرین که اینجا آمدن دارن آمدن در کورس ما دارن فعالیت میکنن، از جمله کسایی هستن که آسیب دیده هستن، از رژیم طالبان آسیب دیدن و به پاکستان مهاجرت کردن و حال در این اکادمی که ما برگزار کردیم با پروگرام های بسیار مختلف، اینا رو از نظر روحی بسیار تغییر کردن. یعنی اینا رو نمیتونه مقایسه کنیم با روز اولی که اینا آمده بودن در اکادمی ما یا در کلب ما، و حال که تمرین میکنم و تمرینش رو ادامه دارم بسیار تغییرات د نرگس اخلاقی په دې اکاډمۍ کې سباندې اویا افغان میرمنې د انګلیسي ژبې، کمپیوټر، خیاطي، میناتوري او موی تای مارشل آرټ زده کړې کوي. 12 کلنه زهره جعفری هم په دې اکاډمۍ کې د موی تای مارشل آرټ زده کړې کوي. هغې شپږم ټولګې پای ته رسولی و کله چې طالبانو په افغانستان کې د نجونو پر زده کړو بندیز ولګاوه. هغه د ښې راتلونکي په خاطر 3 کاله وړاندې له خپلې کورنۍ سره پاکستان ته کډه شوه. په مهاجرت کې د تعلیمي فرصتونو د نشوالي له امله هغې د موی تای مارشل آرټ غوره کړو. زهره هیله لري چې دا لوبه په نړیواله کچه پر مخ بوزي. ما اینجا آمدیم ولی ما نمیتونیم که در اینجا به مکتب رفته بتانیم، به خاطر که ما یک مهاجر هستیم و ویزا یا شناخت کارتی چیزی نداریم. ما به مکتب بریم و دخترای افغان به خاطر کورس. نرگس اخلاقی لمالی ستونزو سره سره د خپل ملګرو په خپل مرسته دغه اکاډمی پر مخ بوزي. هغه وای په پاکستان کې هم که د هغه بنسټونو په څیر چې په نور هیوادونو کې د کډوالو سره مرستې کوي د دوی ملاتړ وشي، نو دغه ماشومان په نړیواله کچه د لوبو کولو وړتیا لري. مسابقات پارالمپیک بود که زکیه خدادادی یکی از بسیار ورزشکار موفق کشور ما هستن، افغانستان، که تونستن مدال طلا را بگیرن، و عباس کریمی و یک نمونه دیگه شان. اینا از مردم های هستن که درد دیدن و تونستن با همین دردی که داشتن با یک کمک و همکاری از مؤسسه و دوستهایشان بتونن در جای خیلی بلند برسن. نرگس زیاتوی چې په مهاجرت کې افغان میرمنې له زده کړو بې برخې دي. دوی له اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان دي، چې له امله یې له رواني فشار سره مخ دي. د دې د مخنیوي لپاره دغه اکاډمي جوړه کړې تر څو دا میرمنې د خپلې ښې راتلونکي لپاره هیلې وګوري. شاهین افریدی، امریکا غږ.